سر ته ناست ما ژړل ټوله شپه ما یو خوا بله خوا کتل ټوله شپه په وجود کلک او ډېر سخت زړی نه وې ته په نو خپل سخت کار کې ستړی نه وې. نحمد ونصلي علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه له مخه ټولو ته ښه راغلاست ورکوې او د احمد آباد د ښوونځي د مسؤلین څخه مننه چې دغه د فراغت غونډې ته یې زه راوبللم. ستاسو ټولو په اجازه او د قدرمنو شاعرانو خان محمد پېښوری او سراجي صاحب صداقت نه ځای دغه درې شاعران هم په نظر راغلل. نور که څوک راغلي ټولو ته ستاسو ټولو په اجازه. موږ سره خو دغه سیاسي شعرونه هم ډېر زیات دي خو دغه ځای نامناسب ګڼم چې زه په سیاست کې شعر و د سیاست په تړاو شعرونه وایم. هغه څه به تاسو سره شریکوم چې زموږ او ستاسو ټول درد پکې رانغښتی دی. یو غزل دی او د غزل نه بعد یو نظم وایم چې کله له واک مې وځي کله له واک مې وځي اوس په خپلې خولې وېرېږم کله له واک مې وځي اوس په خپلې خولې وېرېږم یو چا قسم راکړی زه مې په توبې وېرېږم د ځان له غمه خپل ضمیر ته ملامت نه یم د ځان له غمه خپل ضمیر ته ملامت نه یم په ناروغانو بوډا پلار او پاپې وېرېږم د پښتنو د یتیمانو چغې خوب دې اورم د پښتنو د یتیمانو چغې خوب دې اورم یو سانیولی زه اوچت شمه د شپې وېرېږم او د مخامخ د مرګ زرې قدرې خوف نه لرم د مخامخ د مرګ زرې قدرې خوف نه لرم خو د نازوان قاتل د شا لخوا حملې وېرېږم او په حق ویلو کې شاعر سړي نه تمه کوي په حق ویلو کې شاعر سړي نه تمه کوي او خپل دردمن ولس د دې غټې ګیلې وېرېږم او سم نر سړی وي بېوسي به غټ د اوستري جوړ کړي سم نر سړی وي بېوسي به غټ د اوستري جوړ کړي خو داسې نه چې د ټوپک او د چاړې وېرېږم او زه شګیوال پر هېڅ چې خوله پرانیزم بېرته چوپ شم زه شګیوال پر هېڅ چې خوله پرانیزم بېرته چوپ شم د بل له تور او د بې ځایه د ټاپې وېرېږم د بل له تور او د بې ځایه د ټاپې وېرېږم. یو نظم دی چې زما دروغجنه پلاره د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې تل تېرویستم وایي دروغجنو پلار مې زه د یو داسې مظلوم پلار بچی وم د بل مزدور او د ایمار بچی وم چې کله کار څخه به ستړی راغی تا به ویل چې سم دم مړی راغی مور به ویل ورته ستومانه ښکاري او له حد وتلی وم بې ځانه ښکاري ده به ویل چې نه یم ستړی خبره څه شوې په څه یم ستړی اختر جامو ته به یې وړم دوکان ته اختر جامو ته به یې وړم دوکان ته خو ته به نه کول کالي خپل ځان ته هغه به داسې بهانه وکړله راته به داسې پلمه وکړله چې نوې جامې مې ځکه نه خوښېږي نوې جامې مې ځکه نه خوښېږي زما په قد کې زړې ښې ښکاري کله ناکله یې میوه راوړله کله ناکله یې میوه راوړله او یا به یې کس په سر مڼه راوړله چې به ویل مو ولې ته یې نه خورې دا په تا څه شوي په څه یې نه خورې ده به ویل تاسې وخورئ موړ یم زه ما ته ښه نه دي لږ ناجوړ یم زه زه ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده ورڅخه خوښ مې ده به نه اخېسته داسې به هر وخت یې واده کوله او راسره بار بار یې دوکه کوله یو مې ملګری په همزولو کې و زمونږ په منځ کې شتمن ټول کې و ده ته یې پلار کوچنی سایکل واخېسته و اور مې وجود ټول مکمل واخېسته کوڅه کې زه ورسره خوار ولاړم د پلار راتګ ته انتظار ولاړم ګورم چې پلار مې په نظر راغی او له مزدورۍ نه مازدیګر راغی او چې کور ته ننوتو ومې ژړل زه یې لوم نیولی هېڅ مې نه منله ما ویل همداسې سایکل زه غواړم نور درنه ژوند کې څه شی نه غواړم
دا ځل پلارجان غېږه کې ونیولم دا ځل پلارجان غېږه کې ونیولم او څنګ کې د ځان سره کېنولم غږ یې کړ ای زما نادان بچیا غږ کړ ای زما نادان بچیا پر ما د خپل د ځان هم ګران بچیا پر ما د حق دی وایا کرم نه یې ته خو ته مې خبر له درد او غم نه یې ته د خپل دوست سره سیالي مه کوه غم کې بلد شه خوشحالي مه کوه ته زما ډېر یو بدنصیب بچی ځکه چې ته د یو غریب بچی د دې سکن قدرت میزان کې نشته او ستا خوشحالي زما په پام کې نشته باور ما په حقیقت نه کوو په یو شي ما نور قناعت نه کوو زه په هماغه فکر پت ولاړم خو تر اخره په خپل ضد ولاړم پوه شوم پلارجان په ما ښه وځورېده او زما هوس باندې ښه وپوهېده ویل سر د نن څخه د غم کومه درته سایکل اخلم قسم کومه ما د یو خان په کور کې کار نیولی په اجاره مې دا روزګار نیولی په مزدورۍ په ما زور کور ړنګوي پر ځای قصر په څېر بل جوړوي ستا په خاطر بېدمۍ کار کومه بیا اوس ورځمه د شپې کار کومه چې ستا لپاره پر سایکل واخلمه د یو ارمان خو د بدل واخلمه ما ویل پلارجانه زه هم ځم در سره بیلچه په خپله وګولم در سره ورسره یو ځای زه روان شوم زه او د خوشحالۍ ځان ته حیران شوم زه په دې وخت کې به د اوو کلو که ډېر هم زیات نو دا اتو کلو له تیاره او تروږمۍ وېرېدم له تنهایۍ او خاموشۍ وېرېدم لنډه لګیا شو ورانولو باندې او پلار د دیوال په غورځولو باندې ما ته یې لاندې خپل څادر کېښوده یوه شېبه مې پرې خپل سر کېښوده کتل مې پلار ته او نور سیخ پروت ومه تر نیمې شپې پورې زویخ پروت ومه غږ به یې وکړ نور ویده شه زویه څادر په ځان کړه خوب ویده شه زویه ما هم غوښتل چې راته خوب راشي د خوشحالۍ به چاته خوب راشي لږه شېبه وروسته مې پام شو پلار ته او زړه مې ناڅاپه ناارام شو پلار ته کمزور بدن مې خولې بهېدې جامې سر څخه تر پښو مې لمدې له حده ډېر ورباندې وځورېدم او په مجبورۍ پوره وپوهېدم څو ما ویل بس کړه کار نه ژاړم نور بیا به سایکل در څخه نه غواړم نور همدې سره درست شو دیوال ونړېد او له سر نه ښکته مې په پلار راولوېد یو دم مې چغې کړې بهر ووتم چې څوک خبر کړم ډېر زر ووتم خلک ویده وو نیمه شپه پروتم و دې خاموشۍ کې یو پر ما ماتم و زما په ګړیکو یو څو سپیان راتاو شول رانه چاپېر لکه لیوان راتاو شول د خولې مې وپلاره نارې ووتې داسې شولې زما د خولې ووتې پوه شوی نه یم چې ترې څنګه خلاص شوم چې کوم رقم د سپیانو چنګ نه خلاص شوم بېرته په بیړه راغلم خواله د پلار د خښتو منځ کې راته پروت و ایسار غوږو او پوزې نه یې تللې وینې له خولې هم سرې بهېدلې وینې څو چې راتلل پکې ساه نه وه پاتې لاس کې هغسې بېلچه وه پاتې سر ته یې ناست وم ما ژړل ټوله شپه ما یو خوا بلې خوا کتل ټوله شپه وس راکې نه و چې د پلار لرې کړم د خښتو پروت پرې غټ امبار لرې کړم چې شپه شوه تېره خلک سهار خبر شول هم مې ټول کور په مرګ د پلار خبر شو د پلار په مرګ وروسته نیم پاتې شوم په کوچنیوالي کې یتیم پاتې شوم د غریبۍ مې ښوونځی پرېښوده هر چا مو وړی او ژوندی پرېښوده
شله د کور سرپرستي تر غاړې په دې کم عمر کې مشري تر غاړې کور کې یو څو سویشومه هګۍ کور کې یو څو سویشومه هګۍ ګرځم بازار کې خرڅومه هګۍ په دې کوچني روزګار خپل کور ساتمه وړکۍ خور او ګنډه مور ساتمه بیل او جبل نه مې اوس کرکه کېږي بیل او جبل نه مې اوس کرکه کېږي نوم د سایکل نه مې اوس کرکه کېږي په هر څه پوه شو چې پلار شومه زه په هر څه پوه شو چې پلار شومه زه سختۍ مې ولیدې هوښیار شومه زه د ارمان ټک مې ماشومتوب تېر شو د ارمان ټک مې ماشومتوب تېر شو غم او درد څخه ټک خوب تېر شو نن په بار بار وایو نن په بار بار وایو دروغجن وي او دروغجن وي پلاره ته ډېر ظالم دی په خپل تن وي پلاره میوې دانې ته به مې ښځه نه کېده دا به څوک ومني چې نه به کېده په وجود کلک او ډېر سخت زړی نه وې ته به نو خپل سخت کار کې ستړی نه وې نوې جامې به د چا نه خوښېږي نوې جامې به د چا نه خوښېږي یو تا ویل چې زما نه خوښېږي خوښول هر څه ده زموږ لپاره خوښول هر څه ده زموږ لپاره د شګیوال پرهیز دروغجنه پلاره د شګیوال پرهیز دروغجنه پلاره توجه مو